نو زموږ په دې ملک کې خو زه په دې باندې ډېرې خبرې نه کوم ځکه شیخ عبدالعزیز نورستاني صاحب په مجلس کې زه منې کړی وم چې ته په دې باندې هر کله دا خبره کې دا مه کوه او بیا ته وایي ردم کې او کله پکې په قار هم شوی. نو ما ورته ویل شیخ صاحب زه خو د کمیټۍ والا ته په قار یم چې دا کم کسان دا د مسلمانانو رؤیت نه اخلي او د دې د قصد خامخا د سعودي نه هر کال یې وروسته کوي بس وایي چې ستا کومه رایې ده رایې ده خو بس خیر دی دې باندې خبره اړو کوه ما نه وی کوو ته زموږ مشر یې بس نه وی کوو خو دا ده چې لکه زموږ په دې ملک کې دا یو مصیبت جوړ دی او ټول خلک یې مني چې دوی اله میاشت کینی چې ماشومانو ته په کڼکۍ کې ښکاره شي نو بیا دوی موږ ولیده نو بیا ستا لیدلو ته حاجت څه دی دا کمیټي به یې څه دپاره ده چې د دوی یو اجلاس چې کېږي تقریبا د 20 لکه او 25 لکه بیلونه تیاري کې دا دومره دوی ډوډۍ وخوري او هوټل بوکینګ او دا څه چې کېږي ایبا دونه خرچه راځي دونه خرچې ته بس حاجت دی ستاسو نه بغیر یم الحمدلله موږ یینو په دې بنا باندې دا ناقابل اعتبار ذرایع دي دلته په دې زموږ اعتبار نشته نو دې وجه نه دا هغه مسله هم نشته چې کوم کسان دا خبره کوي چې یاره اختلاف د مطالعو له اعتبار شته یا نشته اختلاف د مطالعو معتبر دی یا نه دی زه وایم معتبر دی بالکل زه اړو معتبر دی چاله معتبره او څوک پې عمل کوي زی معتبر هم یم زی غیر معتبر هم یم اعتبار ورله ورکوم اختلاف د مطالعو له په ممالکو بلاد بعیده کې چې دومره لري چې ورځ او شپې فرق دي دې کول اعتبار ورکوم هغه بالکل د هغې مطلب جدا ده زموږ جدا ده او چې کله نږدې ملکونه نو دې کې بالکل اعتبار نه ورکوم دې کې خو سوال نه پیدا کېږي چې نن دې دلته هم یو ورځ په یو مونږ سره نږدې یو بل اسلامي ملک کې مقه ورځ او مونږ یې ونی نو هغوی دې ویني بیا ته وایې چې نه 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 د دې په لیدلو باندې مه کوئ دا خاصې بهانې دي دا مسله خو ډېره اوږده ده او د ټولو علماو بیانات پې موجود دي زما بیان ته پکې حاجت هم ډېر نه او مولانا بجلیګر صاحب بیان پکې سره د کنزلو موجود دی هغه تاسو اورئ په دې نیټ کې دې ورځ کې شیر کېږي نو هغه پکې سره هغه ترسکونې او کنزلې هم پکې کړي دي چې دا خلک چې کوم دی دا دغه کمیټۍ باندې اعتماد کوي دا کومه کمیټۍ هر وخت روجې هم تباه کوي او دا اخترونه موله تباه کوي دا هغه طرف ته نور نه ځم دومره خبره په دې کافي وه او دا خبره دروغ ده دا یو پروپیګنډه ده ډېر پوه خلک په دې کې دغه دي ښکار دي چېرې دا سعودي چې دی دا په کلنډر باندې اختر کوي په کلنډر باندې روژه کوي دا دومره غټه افترا ده یو مسلمان ته دروغ تړي یو اسلامي ملک دی هلته د هغوی ټول حساب کتاب په اسلامي میاشتو دی بل هلته حج کېږي حج ادا کېږي د حج ورځ دا داسې ټوکې ټقالې دي چې د حج د عرفه ورځ او یوم النحر دا به د ځان نه دوی په کلنډر راولي نه نن هم د هغوی کمیټي 4 بجو نه ناسته وه مسلسل دا اوس چې زه راتلم دې وخت پورې ما میډیا څارله د سعودي میډیا چې د 4 بجو نه سره د کیمرو تلي هغه جدید ترینه ټکنالوژي د هغوی سره ځکه مالداره ملک دی الله وله وسایل ورکړي او دا علما او دا ماهرین فلکیات ټول ناست دي میډیا راغلی ده او باقاعده برای راست دغه ورکوي هغه میډیا والا انټرویو نه ورکوي خلکو سره رابطې کوي څه چلو شو ما خپله اوس دا واورېده چې 4 بجو نه کمیټي ناسته ده او په یو کلاو صحرا کې ناست دي او دا خبره یې پکې وکړه چې چونکې ورېځې دي د ورېځو د لاسه کیدی شي امکان دا دی چې اړو میاشت ونه لیدلی شي چې ونه لیدلی شو بس حدیث موجود دی د الله نبي فرمایي بله ورځ مو سره ملګري کې بس 10 بشي نو دا غلطه خبره ده څوک چې هلته پاتې شوي ته پته لګي په سعودي کې هغوی باقاعده په مختلفو ښارونو کې کښېني او بیا هغوی باقاعده اطلاع کوي پرون لکه هغوی اعلان کړی نن سارم اعلان کړی د هغې میډیا تاسو وګورئ چې که په بلد کې چاته میاشت ښکاره شوه موږ سره رابطه وکړئ موږ ته ووایئ چې رفلاني ځای کې موږ میاشت لیدلې ده موږ ته خپل شهادت پیش کړئ ادي ته ناستې دي دا خبره بالکل غلطه ده یو پراپیګنډه ده ډېرو خلکو د سعودي سره د عقیدې د وجې نه نه لګي د هغې عقیده توحید ده دا باباګان او شرکونه او پیران میران د دوی نه پرېږدي د دوی تاسې قار کېږي د پیرپرسته خلک او د مشرکان او د دربارونو والا او د قبرونو ته چې په څلوري ور رواني د زناور په شان د دوی سره هسې نه لګېږي نو په دې بنا بس هسې هغه بدنامول کوي په یو طریقه او په بله طریقه باندې نو دا مس یو غلطه خبره ده هغوی ډېر په احتیاط سره دا کار کوي او موږ الحمدلله په کراتو په مراتو تاسو هم دا تجربه کړې ده چې دا خلکو سره اولنۍ روژه ونه نیسي او اکثرو سره بیا اختر یو ځای کړي دا لکه عجیبه ده هغه اولنۍ میاشت چې کوم دی ورسره یو ځای نه وه او دا اخري میاشت ورسره بیا یو ځای شوله څو ځل داسې شوي دلته میاشت لیدلی شوی هلته هم لیدلی شوې ده او هلته هم اختر دی او دلته هم اختر شوی دی دا ډېر کرته شوي دي نو زموږ د هغې رؤیت کې څه فرق نشته دی ځکه هغه بعید ملک نه دی چې ډېر لرې دی
بلکې زموږ دا ټول د 2 غنټو فرق دی. نو په دې بنا باندې د دې نه اړو د نزاع مسله جوړول په کار نه دي. که څوک په دې خبره نه مطمئن نه دي مطمئن کېږي، اړو جګړه سره مه کوئ، بحث سره مه کوئ، هغه دې په نورو خبرو مطمئن شي. خو غرض دا دی چې قرآن کریم کې الله رب العالمین فرمایي چې کله د مسلمانانو شهادت راورسېده او تاسو ته پته ولګېده چې میاشت ولیدلی شوه، نو بس روژه ونیسئ. مسلمانانو ګواهي پېښ شوه، بس روژه ونیسئ. او که چېرته ګواهي راغه په دې باندې چېرې د اختر میاشت لیدلی شوې ده، نو بس اختر وکړئ. تاسو د رسول الله صلی الله علیه وسلم هدایت هم دقه شانته دي. اوس په رخصه اطلاع شته دی نه، خلک تپوسونه کوي بار بار، او دلته دقه ورېځې دي او موسم دغه شانته دی. دلته خو سره امکان نشته، بلکې نن خو د دې خلکو څومره روژه وه، 20مه که 28مه 28مه وه. نن خو اړو دي کیني، نه دلته خو سوال نه پیدا کېږي. بیخي ښکاري نو دوی به نه ښکاري. او هلته چونکې اوسه پورې چې ما میډیا اورېدله سعودي وایي چې ورېځ ده، نو څه شي اعلان یې کړی؟ بس وګوره دقسې ده، همدغه خبره ما هم اورېده چې بس ورېځې دي، چې ورېځې دي او میاشت ونه لیدلی شوه، بس سبا 10مه ده. الحمدلله الله یې توفیق راکړي چې دا بله روژه موږ په خیر سره ونیسو. الله دې رانه ټولې روژې او قیامونه او دعاګانې قبولې کړي.